که خپل ډیټا محفوظ کول غواړئ نو دا ویډیو ستاسو دپاره ده. که تاسو وایئ زموږ د موبایل کیمره هیک نشي، زموږ مایک چې دی دا هیک نشي، زموږ د ګیلري نه څوک تصویران ویډیوګان چې دي دا ونه کاږي، دا سیټینګ چې دی دا ستاسو د ټولو لپاره دی چې په دې باندې تاسو ځان پوه کړئ. اکثر موږ په خپل موبایل کې لوکل اپلیکیشن چې دي دا انسټال کړو نو د هغې په وجه باندې زموږ قیمتي ډیټا چې دا لیک کیدی شي. ځینې کسان به چې موږ په موبایل کې تصویران ویډیوګان چې دي دا نه ساتو، خو ستاسو کیمرې ته چې دی هم هغه رسېدلی شي. تاسو به داسې ویډیوګان چې دی هغه به تاسو کتلی چې کومو کسانو قرضه راغستي هغه اکثر وایي زمونږ د ګیلر نه چې دی تصویران هم قرضې والا اپس چې دی هغه ایستلي. دغه شانته اکثر وایي زمونږ کم زمونږ سره چې نومونه د نمبرې سیو دي هغه نمبر ایستلي او زمونږ رشته دارو ته چې دی ټلیفون کوي چې دا پلانی کس چې دی هغه ته زمونږ روپۍ دی او زمونږ هغه روپۍ چې دی دا نه راکوي، لکه زمونږ نه یې قرضه اخیستې ده. نو هغه وایي ځای په ځای شرموي. نو هغه هم د دې د وجې نه چې دی ستاسو ډیټا وکاږي چې دا سیټینګ تاسو په هر یو اپلیکیشن چې دی دا آن کړئ. نو په دې ویډیو کې دغه سیټینګ ښیم چې دا تاسو په خپل موبایل کې لازم وګورئ. چې تاسو یې وګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې تاسو کومو څیزونو له چې دی اجازت ورکړی دی. ځینې کسانو ته د دې پته نه وي. نو د هغې لپاره به تاسو داسې چل وکئ چې تاسو به د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کړئ. څنګه چې موږ د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا کولاو کړی دی سیټ ته به تاسو ته ښکارېږي. نو سیټینګ چې دی دا به کولاو کړئ، په دې کې به لاندې راشئ. لاندې به راشئ نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي ایپ منیجمنټ. ایپ منیجمنٹ چې دی دا لیکلی دی، په دې کې دغه سیټینګ چې دی دا موجود دی. د هر اپلیکیشن تاسو جدا جدا هم کولی شئ، خو د دې ځای نه تاسو ټول اپلیکیشن چې دی دا هم کته شئ. دا ایپ منیجمنٹ چې دی دا به له ځان سره کولاو کړو. کم اپسونه چې دي دا به کولاو کړو، له پاسه اپس لیسټ دی چې په هغې کې ستاسو ټول اپسونه چې دي دا ښکارېږي. خو تاسو به دلته کې راشئ، دلته کې به لیکلی پرمیشن منیجر دا یې لیکلی دی، دا کم چې خړ شو دا به ستاسو په حق کې لیکلی. که د پرمیشن خالی لیکلی د پرمیشن تاسو مولی شئ، ځکه د هر موبایل سافټویر جدا وي. نو دا به له ځان سره دغه شانتې کولاو کوئ. چې څنګه دا کولاو کوئ نو په دې کې تاسو له دا هر سره درکړي. که ستاسو کومه کیمره چې د هغې په کوم ورکړئ، ستاسو سره چې کومې نمبرې دي هغه هم ورکړي، چې ستاسو سره دا په موبایل کې نمبر ستاسو فایل چې دی دا یې هم ورکړی دی. دغه شانتې دا هر سره یې ورکړي دي. دلته کې بیا لیکلی لکه مثلا اوس موږ دا کیمره ګورو چې موږ د دې کیمرې اجازت کوم اپلیکیشن له ورکړی. نو دا به دغه شان د ځان سره ووایي چې دا تاسو ووایئ نو دلته کې دا اپلیکیشن چې دی دا تاسو ته راشي. دې ټول اپلیکیشن له موږ د کیمرې اجازت ورکړی. نو که په دې کې لوکل اپلیکیشن وي نو هغه ستاسو د کیمرې ته رسېدی شي او ستاسو هر سره چې دی دا ریکارډ کولی شي. نو دلته کې به را داسې وګورئ چې کوم اپلیکیشن تاسو ته پکې داسې اخوا دېخوا ښکارېږي هلته تاسو ختمولی هم شئ. اوس وټساپ له دی نو هغې له به موږ لازم ورکوو، ځکه چې په هغې کې موږ ویډیو کال کوو. دغه شانتې ټیک ټاک ته په هغې باندې اکثر موږ کیمره آن کوو، ویډیو پې کوو، نو هغې له به اجازت چې دی دا به لازم ورکوو. خو ځینې داسې اپلیکیشن وي چې هغې له د دې اجازت نه ورکول پکار. اوس موږ دا وټساپ دی د دې نه موږ ختمو نو موږ به دا وټساپ داسې ووایو. د دې وټساپ دا مثال در کوم، که بل اپلیکیشن وي او تاسو د هغې نه ختموئ نو داسې به یې ختموئ. دا به کولاو کوئ نو دا به دې له پاسنۍ نښه ده. تاسو به دا راولئ ډونټ الاو لاندې لیکلی دی. دې ډونټ الاو ته چې دی دې ته به یې راښکته کوئ. دغه شانتې چې دې ته یې راښکته کړو نو د دې نه چې دی دغه پرمیشن به ختم شي. دا یوازې دا نه چې د کیمرې تاسو ورکړی، دغه شانتې د هر شي تاسو ورکړی. دلته کې دا فایل چې دی ستاسو کوم فایلونه دي هغې اجازت ورکړی. دغه شانتې دلته کې چې دی د مایک اجازت ورکړی. دا ټول دلته موجود دي. نو د دې یو یو شي چې دی دا تاسو کتی شئ چې زمونږ نمبر چې دی دا څوک کتی شي، زمونږ کیمرې ته چې دی څوک رسېدلی شي، زمونږ مایک ته چې دی څوک رسېدلی شي. نو دا ټول له دې ځای نه تاسو کنټرول کولی شئ جدا جدا. او اپلیکیشن له چې دی هم تللی شئ، یو اپلیکیشن نه ختموئ نو هغې نه هم ختمولی شئ. بل لا چې لوکل اپلیکیشن په خپل موبایل کې چې دی دا مه ساتئ، داسې نه چې ستاسو قیمتي ډیټا چې ده هغه لیک کړي.